نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين صدق الله العظيم. نند الله په توفیق او طاقت سره سورہ یونس شروع کیږي. دا مکی سورت ته او دې کې الله سبحانه وتعالى خپل وحدانیت او د آخرت او د رسالت او د قرآن شریف په باره کې ذکر فرمایلی دی. عام طور باندې چې څومره مکی صورتونه دي نو په هغه وخت کې لا احکامات دومره زیات نو نازل شوي. دغه د مونځ په باره کې به الله پاک حکم راولېږلو او دغه شانتې زیات تر د توحید په باره کې او د رسالت په باره کې او د قیامت په باره کې، ځکه چې عربو خوځان د ابراهیم علیه السلام په دین باندې ګڼلو، لیکن د هغې په عقیدو کې داسې فساد راغلی و چې یو خو دا خبر راغلی و چې د آخرت خبره دی نه هېره شوې وه. څنګه چې اوس لکه زمونږ په زمانه کې دا هندوان وغیره دي نو دی یم آخرت نه مني، قیامت نه مني، حساب کتاب نه مني چې بیا هم خلک راپاسي. الان کې یو درجې پورې الله مني، بګوان ورته وایي یا مختلف قومونه خپل خپل بوتانې جوړ کړي دي او د هغې عبادت کوي او د هغه بوتانو نه علاوه یو لوی خدای مني چې هغه الله رب العزت دی، خو هغوی ورته خپل خپل نومونه جوړ کړي دي. نو او بل دا دی چې دویم نمبر دا چې هغوی دا رسالت یعنې رسول یې نه منلو. ابراهیم علیه السلام منلو، خو دا چې کله رسول علیه السلام راغو او هغه په هغې کې هغه زندګي تېره کړې وه نو بس څه خپل مفاداتو د وجې نه په ده باندې ایمان رانوړو چې هغه مفادات د هغې هغه بوتانو سره او هغه شرکیاتو سره او هغه خپل هغې یو رواجونه جوړ کړي چې هغه رواجونه هغې یې نه شو پرېښوي او هغې کې به هغې ته پیسې ټکې میلاوې دي د هغې په ذریعه سره. مثال یو بوتو نو د هغه به یو خپل جومات د هغه چنده راغونډوله هغه به یې اخېسته، بل بوت والا به بل اخېسته، بل بوت والا به بل اخېسته او د هر چا یو خپل کار او خپله صندوقچه به یې ورسره ایښې وه او هغه ته به خلکو پیسې اچولې چې راتله به. نو د هغې یو مستقل عمدن شروع شوی و. بل د هغې د آبا و اجداد نه په بت پرستۍ کې یو سلسله شروع شوې وه. نو هغه بت پرستي دومره عام شوه چې اول د یو بت عبادت کولو او بیا وروستو هرې قبیلې خپل ځان له بت جوړ کو او کم صالح او په دې کې نیغ سړی چې به مړ شو هم د هغه بت به یې جوړ کو او هغه به بیا د هغه به عبادت کولو او دا به وي چې دا خدای نه دی خو خدای ته به زمونږ سفارش کوي. دا یو نیکعمله سړی و او ده سره چې مونږ لاړ شو نو دی به مونږ خدای ته بیا زمونږ سفارش کوي چې یاره دی پرېږده او دی مه راکوه. سفارش عقیده هم وه څنګه چې زمونږ او ستاسو عقیده ده. نو د شیطان خو په هر ځای کې یو چال وي چې هغه چال داسې چلی چې هغه نوراني وي، یعنی سمې عقیدې والا خلک هغه داسې په ګمراهۍ کې واچي چې هغه والا په خرابه عقیده کې بدل کړي. مثال عمده د سفارش مسله ده. نو عیسایانو اوس په خپل لغه کې هغه واچوله په ډانچه کې او عیسی علیه السلام بسړو خدای درجې ته ورسولو او وایي چې هغه به بس زمونږ سفارش کوي او بس هغه شته او بس مونږ چې څه کوو نو کوو به بس. دغه شانتې یهودیانو هغوی وایي چې یاره مونږ
د نبوت سلسله کې انبیا زمون په قومونو کې ټول راغلي او مونږ ډیر معزز یو او د الله سبحانه وتعالی ډیر خواږه یو او د نبیانو اولاد یو. لکه زمونږ په زمانه کې چې اوس مختلف خلک یعنی هغه دا دعوه کوي چې مونږ پلانکی بابا اولاد یو، مونږ فلانکی صاحب اولاد یو. نو الله سبحانه وتعالی دا ټول خبرې د دې رد کی چې هر سړي ته به د خپل عمل مطابق جزا او سزا ملاويږي. یو خاص درجه پوری به سفارش قبليږي خو چې هغه شرک او کفر والا په باره کې و نه قبليږي. دا خدای پاک مخکې مو فرمایل. د دې نه مخکې الله سبحانه وتعالی په هغه صورت کې یعنی ذکر فرمایلو چې یعنی د مشرکانو په باره کې الله پاک بل چا سفارش هم نه قبلوي. رومبه خبره خدا شو. باقی نور سفارشونه دي الله سبحانه وتعالی چې یو سره مسلمان وي، عقیده هم صحیح وي، هر یو شی صحیح وي او سلګری رګونات شي وي او بیا توبه وستي، الله پاک به معاف کولو والا باندې قادر دی. الله پاک به ذات دی، څوک به معاف کی، چاله به سزا ورکوي. خو په دنیا کې د هر یو سیز د پاره رسول پاک صلی الله علیه وسلم چې کوم کار کې مونږ کوتاهی کوو د هغې سزا خوري. لکه مثال یو سړی مونځ پرېږدي نو د هغې سزا هم خوري دا چې دی به یو حقوق په جهنم کې سوځي او حقوق ډېرې زمانې ته ویلی شي. لکه کم از کم 80 کاله نو زمونږ خو ټول ژوند دا نه دی چې د یو مونځ په بدله کې 80 کاله سړی سوځي او زره دنیا دا واچو. اعلان کې مفسرینو په هغې کې دا لیکلي دي چې دا د آخرت 80 کاله دي او د آخرت یوه ورځ چې کوم دی نو هغه 1000 کاله ده. نو د هغې نه کروڑونه کاله جوړېږي. خو که مثال د دې زندګۍ دا زندګي مو واچوې نو 80 کاله خو زمونږ ټول ژوند نه دی او د یو مونځ په باره کې مونږ له دونه سزا راکېږي نو بیا ولې مونځ پرېږدو په دې تمه باندې چې یاره الله پاک به مو معاف کوي. ته اول مونځ وکړه بیا د الله نه استغفار وغواړه ځکه چې مونږ د هغې هغه حق نه شو ادا کولی. نو بیا که الله سبحانه وتعالی مونږ به یعنې هغه مونځ به راله خدای پاک قبول کړي. خو چې د سر نه مونږ د الله حکم ونه منو نو بیا به مونږ څنګه لکه دغه کوو. دلته کې الله سبحانه وتعالی فرمایي شروع کوي بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم د الله چې ډېر زیات مهربان او ډېر زیات رحم کوونکی دی. الف لام را دا حروف مقطعات دي. الله پاک خپويږي په مراد د دې حروف باندې. د دې معنا رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته نه راخولي او د صحابه د دې په باره کې تپوس کړي نو نور خلکو لم په دې کې ګوتې وهل نه دي پکار. دا د الله او د رسول په منځ کې یو د راز و نیاز خبرې وي. لہذا چې صحابه د دې تپوس نه کو نو موږ ته څه ضرورت دی چې موږ په دې کې ګوتې وو. بس د دې هغه معنا او مقصد مونږ الله ته حواله کو چې الله خپويږي په دې حروف باندې. بیا الله سبحانه وتعالی فرمایي چې تلک آیات الكتاب الحکیم. دا آیاتونه د یو داسې کتاب چې هغه د حکمت نه ډک دی، چې هغه د حکمت والا کتاب دی. هر خبره د حکمت ته او بصیرت ته او بس الله سبحانه وتعالی چې څوک په دې باندې عمل کوي نو هغه به کامیاب وي. اوس الله پاک دا فرمایي لومبي خو دا فرمایل چې دا کتاب ما را لېږلی او دا حق او سچ دی او زمانه طرف نه راغلی دی. اوس دې کې الله پاک بیان فرمایي اکان للناس، آیا د خلکو دپاره عجبا دا کار د تعجب باعث دی یا دا کار ورته عجیبه لګي. څه ان اوحینا دا چې مونږه وحی وکړه الى رجل یو کستا منهم د دینا یو سړی ته د دینا یعنی محمد صلی الله علیه وسلم طرف ته اشاره را چې دی کې هغه لوی شو 40 کاله په دی کې تیر کو او ډېر تقوادار او دی په خپل دا خبر او منله چې دا رښتونه دی او صادق دی او امین دی، دروغجن نه دی، امانتګر دی، چا په امانت کې خیانت نه کړي نو دی به د الله په امانت کې څنګه خیانت کوي. چې د انسانانو په امانت کې څوک خیانت نشي کولی او نه کوي نو هغه به بیا د الله سبحانه وتعالی سره څنګه راغی کوي. او چې چا سره دروغ نه دی ویلي نو بیا به د الله په باره کې به څنګه دروغ وایي.
د دې د وجه نه خو الله سبحانه وتعالی د دې په خلو باندې دا خبر جاری کړ چې دا یعنی امانتدار دی او صادق دی او امین دی. نو دلته کې الله فرمایي چې دا ما چې دا کوم کس دی ته ولېږلو نو سره لپاره ان انذر الناس دا چې ويروي خلق لرا وبشر الذين او زیر ورکیا کسانو ته امنو چې ایمان وروړي یا وروړي وي ان لهم چې وی بر دای د پاره قدم صدق یعنی اغا د رښتینو ځای کې یعنی د آخرت مبارک عند ربهم پنځ د رب د دوی باندې یعنی په آخرت کې عزت او سرفرازی به وي د دې لپاره. قال الكافرون نو اوی چې کله دا خبر آیو اورید نو اوی کافرانو ان هذا لساحر مبین دا خو یو کلاو جادو دی یعنی کلاو جادوگر دی یعنی مبین وی ظاهر یعنی یو خوی باطنی کنا یو وی ظاهری. نو الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دا سحر او جادو نه دی بلکې دا د هغه رب د طرف نه دی. اوس دا هغه رب بیان کوي چې یعنی هغه په ټولو ځمکو اسمانونو باندې حاوی دی او قوت طاقت والا دی. هغه چې څوک غواړي هغه خپل پیغمبر جوړوي او هغه کتاب را لېږي د خلکو د هدایت لپاره چې خلک پای باندې عمل وکړي او هغه ته بیا آخرت کې درجه ملوي شي چې څوک په ایمان وروړي. الله پاک مخکې د ایمان والو ذکر وکړو. اوس الله پاک دا فرمایي چې ان ربکم الله الذي بشک رب تاسو چې کوم دی نو هغه ذات ته خلق السماوات والارض چې پیدا ک اسمانونه او ځمکه فی 6 ایام پشپږ ورځو کې الله پاک پیدا کړی دی. اوس دروازې حساب مونږ ته پته نشته چې هغه الله پاک کوم ورځ یادوي. د دې دنیا د اوسنۍ ورځ یادوي نو په دې کې هم کولی شي بلکې د دې نه په کم وخت کې هم کولی شي. او کله چې لا ګوره دنیا او اسمانونو ځمکې پیدا نو بیا د ورځې د حساب کتاب د کم ځای نو لانور نو پیدا نو کال نه کم ځای نو راغو میاشت کم ځای نو راغه. خو الله سبحانه وتعالی چې د آخرت ورځ او شپه یادوي یا د دې ورځ یادوي خو شپږ ورځو کې الله پاک پیدا کړي زموږ په دې باندې ایمان وي. بس په دې کې مونږ ته نه وو چې یاره دا دې وخت کله آخرت ورځ وي او دا څومره ورځ او څومره ورځ د الله په دې درې قسمه ورځې بیان شوي دي. یو خو د دنیا ورځ ده او بله چې کوم ده نو هغه د آخرت په یو ورځ 1000 کاله وي. یو د قیامت ورځ ده چې د هغې په باره کې راغلي 50000 کاله ورځ ده. اوس کومه ورځ چې مراد ده الله پاک هغه نه دی بیان فرمایلی بس ویلي دي چې شپږ ورځو کې. ٹھیک شه جی. ثم استوى على العرش او بیا قرار یونیو په عرش باندې یدبر الامر د انتظام د چلولو د دې ټول کائنات د پاره چې په دې کې امر جاری کی حکم جاری کی یعنی د الله امر چې کوم دی کنه هغه د الله حکم دی چې څه سیستم حکم کوي نو بس هغه وشي. الله پاک دې ته کن لفظ استعمال کو او کن سره چې کوم دی نو هر یو سیس په وجود کې راتلو چې کوم الله غوښتي هغه په وجود کې راتلو به تدریج هر یو سیس تدریجا راتلو حتی چې زمونږ دا پورا کره جوړه شو نور هم ډېرې کرې دي. خو صرف د انسانانو د رهایش لپاره الله پاک په دې کې هر یو سهولت کېښو. هوا یې پکې پیدا کا بارانونه پیدا کو د دې لپاره رڼا پیدا کا د شپې لپاره سپوږمۍ رڼا وګرځول د هغې ټول ذکر را روان دی. نو چې د الله حکم جاری شي په ټول کائنات کې ما من شفیع. اوس الله پاک دا فرمایي رد کوي د دې کفارو چې ستاسو د بوتان او ورسه تاسو خدا وایي چې دوی به زموږ سفارش کوي که ما من شفیع نه دی څوک سفارش کوونکی الا من بعد اذنه مگر د اجازت د هغه سره به یو سړی سفارش کوي. ټول نبیان او څومره چې خلک دي دا په ورځ د قیامت داسې خاموشه ولاړي. فرشتي جبرائیل علیه السلام میکائیل علیه السلام غټ فرشتي
او دا څومره مخلوقات چې دي سره ټول پیغمبرانو خاموش به د الله په نس باندې په ادب کې به ولاړي څوک به غږ نشي کولی بیا چې الله پاک چاته اذن وکړي چې ته فلانکیا وکړه چا سفارش کې نو کا نو بیا به هغې ته قرآن خوان ته به عالم ته به ملاویږي یو مؤمن مسلمان سره چا ښه کړي هغه ته به اجازت ملاویږي دغه شان د پیغمبرانو ته ملاویږي قرآن شریف به هم د خلکو سفارش کوي چې چا په دې باندې عمل کړی وي دې باندې یعنی د دې تلاوت یې کړی وي دغه شانته صله رحمي د هر یو څیز له به الله پاک یو خپل وجود ورکړي نو دلته کې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دا به سفارش کوي خو د الله د حکم نه بغیر یو څیز هم سفارش نشي کولی نه یو پیغمبر نه یو ولی او نه یو څوک چې الله ورته اجازت وکړي نو بیا به هغه ذلکم الله ربکم او همدغه الله چې کوم دی هغه ستاسو رب دی فاعبدوه نو بس د هغې عبادت وکړئ هغه سره څوک شریک مه جوړوئ بس خالص مخلص د الله رب العزت عبادت وکړئ افلا تذکرون آیا تاسو یعنی نصیحت نه قبلوئ کله به تاسو په هوش کې راځئ او نصیحت به قبلوئ او تاسو به د دې کائنات کې غور و فکر کوئ او د دې هر څه نه به عبرت اخلئ اوس الله سبحانه وتعالی دې آیات کې فرمایي الیه مرجعکم جمیعا هغه طرف ته به تاسو ټول واپس ځئ اوس د آخرت خبره الله سبحانه وتعالی کوي ولې چې دې دنیا ته خو موږ الله راوستو اوس که چېرې د آخرت دا خبره ترې وځي نو چې یو حساب کتاب نه نو بیا خو دغه زندګیانو څه مقصد نه شو ګوره هر کار چې انسان کوي د هغې حساب کتاب کوي که نه آخر کې که هغه لین دین وي که هغه هر څه چې وي که څوک مزدوري وکړي نو مالک سره حساب کتاب کوي که څوک هم څه کار وکړي نو چې حساب کتاب پکې نه نو بې حساب بې کتاب بسي سیم نشته نو دلته کې الله پاک فرمایي چې الیه مرجعکم جمیعا هغه طرف ته بیا تاسو ټول واپس ځئ وعد الله حقا او وعده د الله پاک چې کوم دی نو هغه رښتینې ده هغه حق او سچ وعده ده انه یبدأ الخلق هغه ذات دی چې هغه پیدا کړ دا ټول مخلوقات ثم يعيده نو دا بیا فنا شي او بیا به واپس دوباره الله پاک دا په خپل حیثیت مطابق به راژوندي کوي کوم چې د حساب کتاب لایق خلق دي چې چا باندې حساب کتاب نشته هغه خو نه خو رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک کې دونه پورې فرمایلی دي چې چا په دې دنیا کې په چا باندې ظلم کړی وي نو که هغه څاروي ولې نه وي که نه هغه به الله راژوندي کوي خو څاروو باندې بیا نور دغه نشته یو څاروي بل له ډکره ورکړې ده په ورځ د قیامت دا چونکې د انصاف ورځ ده انصاف به هر سړي ته میلاویږي نو هغه به دواړه ژوندي شي او هغه به هغه له ډکره ورکړي او هغه به خپل اجر ختم شي او بیا به هغه خاورې شي دغه شانته ټول حیوانات به د یو بل نه بدلې واخلي مرغۍ شوي چرګان شو مړزان شو څومره چې په یو بل باندې چا ظلم کړي وي په دنیا کې او هغه د انسان او د جن نه علاوه دی نو دی به ژوندي شي دی به خلق وویني او بیا به دغه شي بیا به د انسانانو او د جناتو نه الله پاک حساب کتاب اخلي نو دغه وخت کې به الله سبحانه وتعالی یعنی کافران به سووي کافران به دا ووایي چې یعنی کاش چې مونږ هم اوس خاورې شوی وي لکه د دوی غوندې دغه ځای کې به دوی افسوس وکړي چې یا الله مونږ ته به اوس خاورې کېدل وی نو دا بس اوس به رانه مونږ له سزا میلاو شوی وي خو نه د انسان دپاره دا خبره نه ده دا صرف د حیواناتو دپاره ده دا صرف د دې لپاره چې الله پاک خلکو ته وښایي چې نن د انصاف ورځ ده او انصاف بار چا سره کېږي نو ثم یعیده او بیا به دوباره پیدا کولی شي دی ټول او واپس کولی به شي دی الله سبحانه وتعالی طرف ته لیجزی الذین آمنوا د پاره دی چې جزا ورکړي هغه کسانو چې ایمان یې راوړی دی وعاملوا الصالحات او ورسره نیک عمل هم کړی صرف ایمان ذکر نه ګوره هر ځای کې الله پاک ایمان سره عمل صالح ټکې لګولی دی
کلمه دی وی لا اله الا الله محمد رسول الله، خو یو نیک عمل دی ونکو نو بیا به ته د خپل دغه مطابق به په جهنم کې سوځې، څنګه چې په یو حدیث مبارک کې راځي چې ډیر مسلمانان هم په دوزخ کې پراتی او د خپل دغه مطابق به هغه سزاګانې خوري او بیا به ترې راوځي. په آخر کې به ډیر ظالمان او ډیر چې کوم ډیر زیات ظلمونه کړي وي او ډیر زیات هغه کړي هغه پر جهنم کې پراتی ډیر زمانه پورې. آخر کې به کفار ورته وایي چې ما زه ته خو مسلمان وینو، ستا کوم هغه مسلماني پکار شو، هغه کلمه دې پکار شوه. په دې باندې به الله رب العزت جوش کې به غیرت راشي او هغه به وفرمایي یعنی داروغه د جهنم ته چې هر هغه سړی چې د چا یو پیرم کلمه ویلي هغه ترې راوباسه، او چې چا په زړه کې ذره برابر ایمان مو هغه ترې راوباسه. نو بیا به د جهنم نه راټول ایماندار خلک او چې چا یو پیرم کلمه ویلي هېڅ عمل یې نه کړی هغه به ترې راوځي. خو ولې وایي هغه به داسې ښکاره شوي وي چې تک تور وایي صرف دا سترګې او پکې معمولي ښکاري، نور به ټول کولې غوندې به تک تور شوي وي په جهنم کې. نو هغه به بیا راوباسي او الله پاک به بیا هغه جنت ته چې کله داخلوي نو په هغې کې یو چینه ده چې په هغې کې به فرشتې ته حکم وکړي چې دی له په دې کې غوپه ورکړه، چې په هغې کې غوپه ورکړي د ده نه به هغه ټول توروالی ور یو شی به تلاړ شي، رو به ځلیږي پړک پړک ښکلی بالکل حسین او جمیل بشي. بیا به الله پاک ورته وایي چې زه اوس جنت ته ما تعالی زونه جنت درکړو. نو د هغه ایمان به ده ته آخر کې فایده رسي. د دې لپاره وایي په دې دغه باندې ګورمنټ کې نه دي اوسېدل پکار، دې دونه جهنم ته خلکو غاړه ایښې ده د دې صرف شپېته او یو کال ژوند لپاره. دلته لږ غوندې ځان باندې مشقت تېر کوي، لږه وخورئ، روټۍ خو خلک هماغه عمره خوري چې څومره راکوي او را نور خو مال دولت هر څه پاتې شي چې حرام حلال را جمع کړي، چا سره دوکې مو وکړي یا ظلم وکړي، د مال او دولت لپاره کوي دا هر څه، په نفس باندې خپه کښېنځي او ظلم وکړي چا سره، هر قسم ظلم که مالی وي که جاني وي، نو د هغې سبب به ده ته په عذاب کې شکل کې ملاویږي. نو هغه لکونو او کروڑونو کاله چې دې سوځي د هغې نه بهتر دا نه ده چې دلته تقوا اختیار کړو، د الله یاره زموږ په زړه کې وي او داسې کار نه کوو چې د جهنم را باندې فرض شي. دلته کې الله پاک فرمایي چې چا ایمان راوړي وي او عمل صالح یې کړي بالقسط په انصاف سره به هغې ته هر یو څیز میلاو شي، د چا نه به دا ذره برابر څه نه کمیږي چې یاره ستا دا مونځ ټیک نو بس خیر خدای پاک به ولې په خپل فضل قبول کړي، خو چې کړی خو یې وي که نه جومات ته خو راغلي وي که نه. دغه شانتې که چا روژه نیولي یو څه ته غلطي کوتاهي کمي کوتاهي ته شي الله پاک به قبوله کړي. نو الله پاک په انصاف سره د ذرې ذرې نیکۍ بدله به ورکړي. والذین کفروا، د دوی په مقابله کې هغه کسان چې کافران دي نو لهم شراب من حمیم وعذاب علیم، د دوی دپاره به د څکلو دپاره اوبه وي هغه ډېرې سختې ګرمې یشېدلې او ډېر سخت دردناک عذاب به وي بما کانوا یکفرون، په سبب د دې چې دوی کفر اختیار کړی په دنیا کې کفر یې کړی، کافرانو په الله او په رسول او په کتاب د الله او په آخرت باندې ایمان نو. اوس الله پاک د قدرت نور نشانی بیانوي. هو الذي الله پاک غذات ته جعل الشمس ضیاء چې ګرځولې د انور د رڼا دپاره، یعنی ورځ چې راوخېږي تاسو ګورئ که نه بلپونو کار پرېږدي د بلپونو رڼا ختم شي او ستن هم سړي ته ښکاري، میږې هم سړي ته ښکاري، نو دا د معاش دپاره الله سبحانه وتعالی ګرځولې او تیزه رڼا یې جوړه کړې. والقمر نورا، او دا سپومې داسې تته رڼا چې دې ته وایي، یعنی هغه معمولي رڼا وي، هغه دونه چمکداره ني، بس معمولي غوندې پکې سړی خپل څه دغه کولی شي، کار کسب پکې ډېر نه شي کولی که نه، خو رڼا یې ورکړې ده دې له. وقدره منازل، او بیا مقرر کړي د دې لپاره منزلونه. تاسو ګورئ سپومې یو ورځ دلته راوخېږي، بیا بل ورځ دلته راوخېږي، بیا دلته راوخېږي، بیا داسې، او بیا دا د څه دپاره الله پاک داسې کړي لتعلموا عدد السنین والحساب، دپاره د دې چې تاسو معلوم کړئ په دې باندې شمار د کلونو
او د حساب د تاریخونو. که تاسو سوچ وکئ نو د ورځ او د شپې خو صرف ستا ته د څه نه پته لګي؟ د انور نه لګي. او د میاشتې حساب تا ته د انور نه پته نه لګي چې میاشت ختم شو. هلکه راسویم میاشت دا خو سسې مونږ هغه حساب کتاب سره دا معلوم کړي دي چې دا د مارچ میاشت او دا د جون میاشت د شمسي د میاشتې پته نه لګي. او دا که یو ډېر انپړ سره وي نو میاشتې ته وګوري دا د 2 ورځو ده، دا د 3 ورځو ده، دا د 5 ورځو شوه، دا د 14 شپو شوه، بیا ورو ورو په کمېدو شي نو چې کله پټه شي وایي هلکه میاشت ختم شوه. نو د میاشتو حساب په هغې پته لګي او د ورځې او د شپې په دې باندې پته لګي. نو دغه شانتې بیا خلکو یعنې په میاشت کې څو ورځې دي هغه د سپوږمۍ نه حساب لګولی دی او بیا دغه کړی دی. خو دواړه نظامونه چلېږي. څه احکامات د الله پاک داسې دي چې هغه د نور په حساب دي. مثال د منځونو حساب، د روژې حساب، دا د نور په حساب دی چې کله نور راوخیږي د نور د ختو نه مخکې مونځ دی، بیا د ماسپښین مونځ دی، بیا د مازدیګر مونځ دی، بیا د ماښام او د ماسخوتن مونځ دی. دا د نور په حساب شو، د سپوږمۍ په حساب خو نه دی که نه. د میاشتو په حساب باندې کله چې رمضان مبارک راشي نو بیا پکې دا الله پاک ویلي دي چې یعنې مته کله سار راوخیږي او کله ماښام راوخیږي نو هم د نور په ذریعه راخیږي. صرف د میاشتې تعین چې کوم دی نو هغه د سپوږمۍ په ذریعه دی. خو لیکن روزانه ورځ چې کوم ده او د روژې هغه مقدار چې کوم دی هغه د نور په ذریعه دی. نور پرېوتو سره او ختو سره د هغې تعلق دی. نو څه حسابونه الله هغې سره لګوري، څه دې سره دلته کې الله پاک وایي لتعلموا عدد السنین والحساب، چې تاسو معلوم کوي په دې سره هغه شمېر د کلونو او حساب کتاب د خپل د لین دین وغیره. ما خلق الله ذلك الا بالحق، او نه دی پیدا کړي الله پاک دا ټول هر څه مګر په حق سره. یفصل الآیات لقوم یعلمون، او دا چې بیان کی الله سبحانه وتعالی بیان کړي دي او بیانوي الله پاک آیاتونه خپل یعنی نشانیان خپل د هغه قوم دپاره یعلمون چې هغه علم لري. چې څوک لږ عقل او فکر استعمالی نو هغه دپاره خدای پاک دا بیانوي. ان فی اختلاف الليل والنهار، او بشک دا اختلاف په شپه او په ورځ کې چې دی یعنی د شپه چې راشي او ورځ راشي. وما خلق الله فی السماوات والارض، او نه دی پیدا کړي الله پاک د اسمانونه او ځمکې لآیات لقوم یتقون، مگر یقینا په دې کې نشانیانې د هغه خلکو دپاره چې د الله نه یریږي. ان الذین، بشکا کسان لا یرجون لقاءنا، چې هغې امید نه لري زمونږ سره د ملاوېدو یعنی د ملاقات. ورضو بالحیات الدنیا، او راضي شوي دي د دنیا په زندګانۍ باندې. واطمئنوا بها، او مطمئن شوي دي په دې کې. بس په دې کې زړه لګېدلی دی، شپه ورځ تېرېږي او نه د الله د عبادت نه خبرېږي، نه الله یادوي او نه په هغې کې صدقه کوي. صدق الله العلی العظیم. د دې ځایه به انشاءالله بیا سبا که خیري وایو بانګ ویلی شو. الله پاک دې مونږ ټول په دې باندې د عمل توفیق راکړي. دا آیات نمبر 9 بیا سبا که خیر بیانو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت